أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Badkhela Malakanda حاضرم ستاسو سره د لیکچر نمبر 20 کم چې زمونږ پدې کې د نوې ټاپک د نوې چپټر آغاز کیږي او هغه د پاپولر اپریټینګ سیستم. اوس زموږ سره چې کوم پاپولر اپریټینګ سیستم دی هغه کم دی مشهور اپریټینګ سیستم کم دی دا غي څه تفصیل دی نو په دې لیکچر کې مونږه پاغه باندې تفصیلی بحث کوو. پاپولر اپریټینګ سیستم په دې کې او نه خبره دا کوي چې ارلیئر اپریټینګ سیستم ور ډیوایس ډیپندنٹ اپریټینګ سیستم. Device dependent are those softwares which run only on specified type of computer. مخکینی اپریټینګ سیستم چې کوم دا ډیوایس ډیپندنٹ اپریټینګ سیستم. ډیوایس ډیپندنٹ هغه سافټویر ته ویل کیږي چې هغه د یو سپیسیفیک ډیوایس لپاره ډیزاین شوی او هغه په بل ډیوایس باندې کار نه کوي. لکه موږ په دې مثال داسې واخلو چې کم iOS دی iOS آیفون اپریټینګ سیستم دی نو دغه صرف او صرف آیفون موبایل ته کیږي یا ټیبلټ آیفون آیپاډ ته کیږي او نور چې کوم موبایل دي هغه ته نه کیږي. د دې په مقابله کې مونږ انډرایډ اپریټینګ سیستم واخلو نو هغه اپریټینګ سیستم چې دی نو هغه هر یو دغه ته کیږي موبایل ته کیږي او هغه سیمسانګ ته کیږي هغه اوپو ته کیږي هغه ټیکنو ته کیږي نورم چې ادر ټایپس اف سونه موبایل دي هغه ټول ته په اسانه باندې انسټالیږي. نو دغه مونږ وایو چې دغه ډیوایس ډیپندنٹ نه دی. یا مونږ دا واخلو چې میکنټاش دا یو اپریټینګ سیستم دی دا د آیفون دی دا د د ایپل کمپنی دی نو دغه هغوی صرف د خپل کمپیوټر د میکنټاش کمپیوټر دی د هغې دپاره ډیزاین کړی دی چې صرف په هغې باندې انسټالیږي په بل کمپیوټر باندې دا نه انسټالیږي. نو دغه هم ډیوایس ډیپندنٹ اپریټینګ سیستم شو. او یا د مونږ واخلو مثال چې کوم زمونږ وینډوز 7 ده نو اوس دا ډیوایس ډیپندنٹ نه ده. وینډوز 7 چې دا هغه ایچ پی کمپیوټر ته مې انسټالیږي هغه ډیل ته مې انسټالیږي توشیبا ته مې انسټالیږي ایسر ته مې انسټالیږي هر یو کمپیوټر باندې هغه انسټالیږي نو دا ډیوایس ډیپندنٹ نشو. امید لرم چې دې کې به تاسو دا کم چې د ډیوایس ډیپندنٹ خبره کم ټرم دی دا به تاسو ذهن ته په اسانه باندې پریوتی او دا به تاسو زده کړي. نیکسٹ سلایډ کې مونږ وایو ټایپس اف اپریټینګ سیستم. د اپریټینګ سیستم جنرلی دوه ټایپس دي. یو ته ویل کېږي سټینډ الان اپریټینګ سیستم او بل ته ویل کېږي نیټورک اپریټینګ سیستم. وس سټینډ الان اپریټینګ سیستم څه شی دی څه کار کوي نو دا مونږ وایو او بیا به د هغې چې کوم ټایپس دي نو بیا په هغې باندې تفصیل خبره کوو. Still an operating system, it is a type of operating system that work on desktop or notebook computer. هغه اپریټینګ سیستم چې کوم زموږ سره په ډیسکټاپ کمپیوټر باندې یا په نوټبوک کمپیوټر په لیپټاپ او په پام ټاپ یا په ټیبلټ باندې انسټالیږي نو دغه ته ویل کېږي سټینډ الان اپریټینګ سیستم. سټینډ ویل کېږي ولاړ ته او الان ویل کېږي یوازې ته. دا هغه اپریټینګ سیستم دی چې هغه یوازې کار کوي. مطلب دا چې د یو کمپیوټر چې کم دغه د نور کمپیوټرو سره سره کنیکشن نه شوي د هغې سره سره د هغې کنیکټیویټي نه شوي نو په دې صورت کې چې کم مونږه کم اپریټینګ سیستم انسټالو کم وینډو انسټالو دغه ته ویل کېږي سټینډ الان اپریټینګ سیستم. سټینډ الان اپریټینګ سیستم د هغې اگزامپل ډاس دی وینډو 95 ده وینډوز NT ده ورک سټیشن دی وینډوز می ده وینډوز XP ده وینډوز 7 وینډوز 8 وینډوز 10 وینډوز 11 دا ټول چې دی دا سټینډ الان اپریټینګ سیستم دی. او د دې پریکټیکل مثال چې کوم مونږه د خپل کورونو کې خپل آفیسز کې په خپل سکولونو کالجونو کې او دې کې چې مونږه کم اپریټینګ سیستم انسټالو دی ټولو ته دې ته سټینډ الان اپریټینګ سیستم وایي. دا کم لیکچر چې تاسو ګورئ چې په کم کمپیوټر په کم لیپټاپ باندې د ریکارډینګ کوم نو دا هم سټینډ الان اپریټینګ سیستم دی. امید لرم چې دې ځای پورې به دا کم ټاپک چې موږ پړاو کړه به ستاسو ذهن نشین شوي دا به تاسو زده کړي. اوس ورګې زه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په الله سبحانه د الله په امان.